نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په مګړی تازه لاندو مهم خبرونو ته امریکا زپل شوی او افغانانو ته 144 میلیونه ډالر بشری مرسته استولې د امریکا د بارنوی چر وزارت وایي چې د افغانستان د روان بوران لکبل زپل شوی خلکو ته 144 میلیونه ډالر نور بشری مرسته استولې ده د متحده ایالاتونو د بارنوی چر وزارت پرون پنځشنبه نو وخت ویل چې د مرسته په افغانستان کې د ورستی بحران اغیزمن شوی او د غراس په سیمه کې افغان کډوالو ته استولې ده د دغه وزارت پر اساس له دې سره پر روان 2020 کال کې له افغانانو سره د امریکا بشری مرستې 440 میلیونه ډالرو ته ورسېدې تر دې ورځ وړاندې د برټانیا صدر اعظم ویل چې هیواد به له افغانانو سره بشری مرستې زیاتې کړي خو طالبانو ته به سپین چیک ورنه کړي جانسن همداراز ویل چې برټانیا ساکل خپل بشری مرستې دوه برابره کړي خو څه چې نشي کولی هغه دا چې طالب چارواکو ته سپین چیک نشي ورکولی او پر افغانستان د طالبانو واکمنی پاکستان کې هم پر کاروبار اغیز پرېوتی په افغانستان کې د طالبانو له واک ته رسېدو سره نه یوازې په افغانستان کې بلکې په پاکستان کې هم د یو شمېر خلکو کاروبار اغیزمن شوی دی د خیبر پختونخوا د شاتو سوداګر وایي په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو وروسته د دوو هیوادونو د شاتو صنعت ته سخت توان اوښتی دی د دوی په وینا نه یوازې له پاکستان افغانستان ته د شاتو صادرات کم شوي بلکې په پاکستان کې د شاتو په کاروبار کې د افغان سوداګرو پانګونه هم تقریبا په ټپه درېدلې ده د خیبر پختونخوا د شاتو د اتحادیې مرستیال شیخاګل بادشاه وایي د پخوا خلاف اوس له افغانستان نه د شاتو پرمونه پاکستان ته نه وروړل کیږي او له دې کبله په خیبر پختونخوا کې د شاتو د تولید اندازه خورا لږ شوې ده د ده په وینا په خیبر پختونخوا او د افغانستان په بېلابېلو برخو کې شاوخوا 1.5 میلیون کسان د شاتو په کاروبار بوخت دي لیدونکو له ملتیا مننه ښې چاره